السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ومحترم خور بشتنا كالي دي سيما شمل لرم نو دا تراويح المنزة بولا نسان كواليك بناسي بني تراويح المنزة وكم دا شريعة النزل سخد سنگ دي محترم فخاي كرام ويوي تراويح دي سالي بولا لكي وكد عذر بواجب بني بناسي دي وكوالي سمشكل نلري كسالي زايبو يا مريضو او دا که جوړ وي په ناستې وکړي نو ثواب یې وینمای دي. دا وایي هندیه جلد اول صفحه 133 فصل په تراویح. نو دا چې تراویح لمونځ یو ښځه د مرض په وجه په ناستې کوي، ماشوم لري یا ضعیفه وي، نسي کولی چې دا شل رکعته په ولاړې وکړي. نو که دوه رکعته په وس پرې، هغه دې په ولاړې وکړي، نور دې په ناستې وکړي. که هغه دوام په وس نه وي پره، بیا دې ټولې تراویح پناستی وکی، ټول تراویح دی پناستی وکی. اوس بعضو خوندو ته دا فکر پیدا کیږي، وایي لمونځ مې پناستی سو، زما مور ته مې ابروز ویل مال دا لمونځ پناستی کوه، د تراویح پناستی کوه. وایي زه وایم خو څنګه پناستی وکم؟ ما نه پناستی وک، ځکه ابي موسى رضي الله عنه مبارک وایي، وایي رسول الله صلی الله عليه وسلم مبارک فرمایلی دي، اذا مرض العبد مؤمن چې مریض سي که نر وي که ښځه وي، نو د ده په عبادت کې کمبوت راسي. نو چې سړی مریض سي نو خو تراویح په ولاړې نسي کولی په ناستې کې، یا ډېر مریض چې په ناستې هم نسي کولی ځم پاتې سي. نو رسول الله صلی الله عليه وسلم برک وي، كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا، ملائکې هغه ثواب پره ورته لیکي لکه پخوا چې دغه خور تراویح په ولاړې کولې. سږ کال کې په ناستې کوي د عذر په خاطر باندې، هغه ملائکې د تیر کال په شکل باندې ثواب پره ورته لیکي. او دغه رنګه بهره وطنو څخه روایت دی چې رسول الله صلی الله عليه وسلم مبارک فرمایلی دي چې مؤمن مریض سي، الله جل جلاله هغه ملائکې چې د ده نیکۍ لیکي، نو الله جل جلاله ورته وایي، وایي د ده نیکۍ پره لیکه. ملائکه ورته وایي نو خو تراویح په ناستې کوي، الله جل جلاله وایي د جوړ سړي ثواب ورته لیکه. نو خور ته چې په ناستې تراویح کوي، او هغه بله خور مریضه نه وي په ولاړې تراویح کوي، ستا او د هغې ثواب یو شی دی. نو دغه مرض وضوع په دا یو عذر دی. حدیث رقم 1386 المتجر الرابح في ثواب العمل الصالح. نو محترم خپلې تراویح کوه، په ناستې کوه، که په ناستې در باندې تکلیف کېدلې بیا سات استراحت و آرام کوه، له هغه بعد یې کوه تراویح کوي. دا بعضي خوندې داسې بلاولي بس چې لږ مشکل ورته پېښ شي، بهر تراویح ته هم چټۍ ورکړي، نورو عبادتو ته هم چټۍ ورکړي، موږ خو مریضان یو. نو ځکه رسول الله صلی الله عليه وسلم مبارک وایي، په ورځ قیامت د الله حضور ته څو خلک راوړل شي. مسکینانو ته به ووایي چې تاسې ولې عبادت نه کوه، هغه خو موږ دی مسکینانو، خو ولې ماښام ګوله په کور کې درلودنو. وایي تر عیسی علیه السلام مسکینان وست، د عیسی علیه السلام پر مخ د مځکې کې ولوست، ځکه نه درلوده چې د ده ملک دی. وایي نو هغه زما بندګي کوله، ته یې ولې نه کول؟ وایي سرمایدارانو ته به ووایي چې تاسې ولې زما عبادت نه کوه، هغه ولې خو داسې مصروف دنیا کاروبار. الله جل جلاله وایي تر سلیمان علیه السلام تاسې غنیان اوس، هغه ته مې مخ د مځکې ټول سلطناتو بچۍ مې ورکړې وه، هغه زما بندګي کوله، تاسې یې ولې نه کول؟ مریضان به راولي، مریضانو ته یې ولې هم زما بندګي نه وکړې؟ ورته یې وله مریضانو تراویح هم نه شوای کولی، پلان هم نه شوای کولی. الله جل جلاله وایي تر ایوب علیه السلام مریضان وست، ایوب علیه السلام په هغه مرض کې زما بندګي کوله، تاسې یې ولې نه کوئ؟ نو محترمینو، په مرض کې عبادت کوي، هغه د صحت او د جوړوالي عبادت کنه سي کولی، خپل اندازه وټه کیږي، الله یې پوره ثواب درکوي. زموږ ثواب مطلب دی، زما یو مقتدی و سپین ږیری و، نو دا لمونځ یې په ناستې کاوه، ده ویل دی خوند نه راکوي، ما ستا یې خوند په کار دی، که دې ثواب په کار دی، که دې ثواب په کار وي، الله دې پوره لمونځ ثواب درکوي. او که خوند وي نو خوند خو دي، نو مال په ځوانانو باندې دې ولې نه کوه؟ په ځوانانو دې مال ګوره، تا څه چټ ژوند تېر کړی. ده به وخندل، ویې ویل زه ډېر زورور سړی یم، مال زورور یم، کار څه یم، نو خو مال صاف شور. لمونځ دې یا دې مجبوره سوې، پښې دې خوږېږي، په ناستې یې کوه، خپل لمونځ کوه. انا محترم، مشكلة لري خپل منزونه کوي، پناسته کوي، هیڅ مشکل نشته. والسلام عليكم.